ناگومانی اگر گاری پرمش تری کاغذ صفاوای جسر سرنی نشته راست ها ورا زمون کوشش داری کنا چې تاسو غوړي بده کنا خپل غوړي بده کوم اس کم کول چې دا غوړي بده تاسو تاسو پکې مستانه کوي کنا نو هغه بیا نیوي تا په دې د پرمغه باندې سي د دې سم د دې اس 1 چې قسم دې کده خبر شبدار دغه راواله شبدار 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 راواله یا خوالو بیا به د انده کورې نه د حکومت طریقه غوښنه ما سره برابر کاو دا نمبر پدې کورې سي